نن اهم مسله ده رکوع وم نمبر مسله ده چکل انسان پموس کی رکوع کئ نو رکوع بسنگ کئ نو پہلے ده رکوع کولو آسان طریقہ خیم پدی کے فرض واجب سنت ٹول بیان شوی یعنی دی طریقے سر کتر رکوع کی نستا پک فرض ہم ادا شو واجب ہم دے ادا شو او سنت ہم دے ادا شو بے برست دا بیلو چی فرض کم دی واجب کم دی او سنتی کم دی او دا زنانو دا پار خپل طریقہ دا اول مردانہ نارینہ انسانان برکو سنگ کئی چکل انسان صورت اوئی نو دا دینا پس با اللہ اکبر و یو رکو تا بلاش تکبیر سرا با رکو تا لاش اللہ اکبر با اوئی او رکو تا بلاش دا اللہ نا با شروع کی او عرکت بم شروع کی او اکبر چی وئی نو بس رکو تا برسید لیوی او دی کی با عزت مندو دا خپل سر او خپل املا او خپل کناٹی دا بچے کم دے یو سید کی برابر ساتی صحیح طریقے سر رکو دادا دا سی بالکل برابر بوی نو دی طریقے سر بدا مردانہ او نارینہ خلق بدی طریقے سر رکو کئی او دریزل ببگی سبحان ربی العظیم اعظیم بنوے عظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم دری پیری او دریزل او تین بار بچے کم دے سبحان ربی العظیم ہوئے ملا سر او شا تلار بدی برابر وی عیسی بدی برابر وی او دری ضرب سبحان ربی العظیم ہوئے او چکل اخکتشی نو دلا سنو دا گوتی با پدی زنگونانو بانے کیے دی او دا با لک لک ہونی سی نا ناری نو دا پار دا طریقہ لک لک بے ہونی سی او بل دانے دا گوتی با دا قشان لک کلاو ساتے چی پورا دا زنگون دی پلاس کی رانی ولی لگ با زور ور کے پورا بے ساتے او بل دا لاسونا با بالکل دا سی سیدھا ساتے او عزت مندو دا لاسونا چکم دی دا با دا دی خپل اڑخنا او دا خپل پختونا با جدا ساتے او دا شان خپی چکمی دی خپی با دا سی نیغی ساتے دا سی کگی با خپی نساتے دی طریقے سر با عزت مندو بیا سر چکم دی نبی اوچت ساتے او نبی بالکل خکتا کے دملا سر بے بالکل برابر سید کے ساتھ دی طریقے سر عزت مندو اوستا نظر بچے کم دے ستا پخپو باندی وی دخپو چے دے کم خیٹا دا دخپو باندی بستا نظری او خپی چے کم دے پرکو کی سڑے بچے کم دے دیر زیادی کلاوی نساتی او دیر تنگی بیم نساتی دخپل بدن مطابق چے سمرے ستا بدن دے اق مطابق خود رے گا چے غٹ انسانی لکچا قدری گی چھے کمزور انسانی لگ تنگ ادری تنگ او انسان چھے چاق ولاڑیم بد اخکاری او چاق انسان چھے کم دے او غٹ انسان چھے لگ تنگ ولاڑیم بد اخکاری را پریوزی نو دخبل بدن مطابق بخپے او ساتے اوستا نظر بپخپو باندی دا دا نارینا دا رکو دا ادا کولو طریقہ دا گورا ٹول یو منٹ نکم الفاظو کم دا بیان شوا بیام یو انسانو ایما تنز دکی گی نو دا دی خبلا طریقہ نشتا من حلوا جوړ کو تعالی خلی لدر کو او ته ودا می نه تیریږي نو زدی حل نش درې چې دا بزنګ تیرې ځکه بغیر غاخونو والا حلواز مولې شي اوس تعالی دومره چل نه درې چې صرف داخله به رابن نه کی نو بس بیا خو عزت مند دا ډیر کمزوري ده دویمه طریقه د زنانو د پاره ده د زنانو د رکوع طریقه د نارینه نو لږه جدا ده د دین اکثر احکاماتو کې عزت مندو په ادایګي کې د خزو د نور سره فرق شته لکه احرام کې فرق شته او د قشان عزت مند چې کم دي ستر او پرده کې فرق شته نو د قشان د مونز بعضی احکاماتو کې مونز په نارینه زنانه باندې یو شان فرض دی خو د ادایګي طریقه کې فرض ده ځکه خزو د پاره هغه طریقې بیان شوی دي شریعت کې چې هغه استری وی ډیر ستر وی پکې نو خزه به رکوع څنګه کوي د خزو د زنانو د رکوع د ادا کولو دا طریقه ده چې خزبم الله اکبر او یو رکوع ته بلاړ شي خو دا به په رکوع کې چې کم دی د سړی په شان ډیر نه ټیټیږي ډیر باندې ټیټیږي دا به لک شان وګوره سړی مکمل ټیټ شو خزب لک شان ټیټیږي ځکه کدا ډیر ټیټیږي د دې ټول اعضا ظاهریږي او د خزب لپاره ستر طریقه ده نو دا به لک شان ټیټیږي نو پورا باندې ټیټیږي یو طریقه ده د خزې د پاره یو خبره د سړی سره فرق دانه چې دا به ډیر نه ټیټی
دویم نمبر مونږ سړی بل اسونه سیده ساتي خزه بل اسونه سیده نه ساتي داسې به رامات کړي وی ساتي به دریم فرق بکې دا دی چې سړی به جدا لاسونه ساتل د خپلو غیږ نه او د خپل اړخ نه او د خپل پښتو نه خزه به لاسونه پښتو سره او اړخ سره جخت ساتي داسې به نه وي ولاړې باډي بلډرانو پسان به ښځه نه ودرېږي دا به چې کوم دی دا لاسونه رانغاړي او د پښتو پورې او د اړخونو پورې به جخت ساتي په رکو کې او داشان ما درته ویلي سړو به چې کوم دی په زنګونانو چې لاسونه کی دي د دوی به ګوتې کولاوې وي د ښځو دپاره زور ورکول نشته ګوتې کولاول نشته بس صرف زنګونانو ته به لاسونه رسۍ پله په آرام شان بیا په زنګونانو باندې ږي ګوټنو باندې به ږدي په آرام شان داسې کولاوې به ګوتې نه ساتي نو دا د ښځو د رکو د ادا کولو طریقه ده او دغه رنګ لاندې چې په ځمکه باندې خپې پرتې دي په هغې کې به هم ښځه ډېر زیاته فاصله نه ساتي کوشش به کوي چې څومره تنګ انداز کې ودرېږي هغه طریقې سره به ودرېږي ډېره به کولا ونه ودرېږي نور د بدن مطابق ښځه هم لږه چې ډېره غټ بدن یې دی که لږه کولا ودرېدله خیر دی خو نور د سړي په مقابله کې به ښځه لاندې په ځمکه باندې خپې لګي تنګې ساتي او سړی به لږي کولاوي ساتي او دغه رنګ نور به نظر ښځم په خپو باندې لاندې لري نو د ښځو د نارینه او د زنانو په رکو کې لږ فرق شو ښځه به لږه ښکته کیږي لاسونه به جوخ ساتي او دا شان خپې به چې کوم دی خپې به هم لږ رانغاړي داسې به بالکل سیده نه وي لږ شان به داسې راماتی او لږه به ټیټیږي او لاسونه به هم دغه شان عزتمندو ځان سره جوخت نیسي نو دې طریقې سره د ښځو رکو ده نو خپله طریقې سره به ښځې مونځ کوي.